چی شي وکه؟ جامع وشلا و دس چال نه وکاو دسه 5 منټه نظر نه درکوم، سترګې در باندې تورم. ستر خیر ده سترګ په څه شي تور کم یو کجال گیم په کا ما بیسټ سمست اف 3. بیسټ اف 3 یو نه ورګه کسان ورګه د 3000 نه واوړي صبر وکه یو منټ بیسټ اف 3 دې زده کړې، اول دې نه زده. اما هغه چې شاید هر روز په څه پوېږم خو ته بار بار دغه خبر راته خلک کوي نو څنګه رالی مړز بیا چال کې پساو شو څوک دې نه قبلې خدای دې غا کاسي وګرځه په زلف چشي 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 څوک دې نه قبلې یا سي وګرځه پوي شو څنګه څوک مې نه قبلې؟ دیوالا ګیله وان په خپل راځي ټول دا دوی پورې ټول لکه د چرګړو را ټول استه ګری تختې ته لستې ټول پوي شو ته نه چې وایې زه ولاکه پوي خبرې لا خوا څه ګونیسه ته په خبره باندې چې ته پوهېږې خوب نه راو چاس په پاتا نشته بنګ دې څکلې کڅه زه نه ته لاس بګ د زباشوم خو نه خبره واوره دا څه شي له څه ته دومره زر کې لا کېږي و ته یو سندل دا 2000 کې لا کېږي نه دا زه تا ولي په خبره نه پوهېږم چې ته څه وایې. زه هم زه نه ته لکه د ماشوم لاس مګ ده دسې وایم دا چې زه ډېر سوچ وکړم دې څه کوم. واو سده سوچ پتا کې شته ده پوښ تي سي نو ما ريدي فور ميريج تا ویل څوک اماده نه دي چې ما سره واده وکړي دې څه دی ویل. آو ini اوس په پیا شو ما مانا نه ځکه زردا یو ځاګ وکم لاینو نه درېږي. قسم ده که کوچا هم ده ته ودریږي پوی قسم نه چې د خبر دې څه قسم مې درې ذکر نه شکل خان چې اول به ته پکې ولاړې. ډبل ټاپ او ډبل ټاپ 120 کې خوشا کوي نه زه پکې نه ودریږم زه د قسم بنزان چې غر اول کوم به ته ته پکې هوار ولاړې. وختي اه ما نه نه دا ما ستاسو نه په نه ډبل ټاپ کمانډ دوبري شرشر دي. دا ډبل ټاپ دی یا لیونه دا ما زه خو ګپ نه ټر نشته دی ما زه خو ټول مرګري مینا کوي دا د 2000 کسان ترین واټه ته ته وای ورسیدل خبره اوره سیګریټ مې ختم کړی دی مړ دماغ مې کار نه کوي ولې کوي زړګو ته پېسټ اپ 3 دې کڅ شه هغه ته ما څه چې کم ګفټر دل ته وګوره ما نه به په ستا پته نشته بوستي سر کې کڅ زر غوسه شي غوسه کې کې بنه ما څه و ده دلته چا ویل شا و if you given a chance to pick up 10 million and accept شکل و اي که دلته څوک تا ته وایي چې لس میلیونه واخو شکل اکسپټ که کوي په والله کې اکسپټ کوم چې 1 بلیون راکړي. دا شاته دې څوک ودراولای دی دا زما ورور دی. دا دې پڅ کړی دی ورور نه خو دې سمه بوجا ما نه دې جوړه کړی دی خالي بانوان ځان د کړنو نه نه زړ کو زتی سوا د نه کو ما دا سړی از و دونو په سینه ګرځم څه ځان لا و چکلاک خزه ګورم چې ټنګ ته لگاوم چې وا ګنټه ته تاویږي و چکلاک خوړه خوښ باسه تو په ما سر نه کوي نه نه په بارک نه نه بوډای دانو نه نه خو 400 ګپ کې ولې زړګو نه نه خو بوډای خزه دانو په غیڅ کو غلای کې نه نه جار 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 تمانه ډیر مانه والي خاجي نه ده خاجي نه خو ته میسته دی بلاک کړلم بیا دې بلاک نه وستا نه چا نه پالو ته کنه بلاک مینا کړې ان فالو میکړې بلاک کړې مینا اه وانا نظر ګو 2000 کا ساندل ته ناس تست د سکرین یو منټ کې پلیان نواړ او ویډ زوي زړه د خلاص الله پم د سر شیر کې زړه د خلاص ډبل ټیم کې وته ولې ښا کمانډو ډبل ټیم جار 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 ستي وګټه پول چیلنج د دل دوا کا سان رال مال پول پول چیلنج د دل یو نادان دی یو کمانډو دی واو واو یا یا پول چیلنج دی زه خو تا ډیر تر سوال هم پول چیلنج دی دل زه او تاسو خو کسان شته نه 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 ای ما بکه نه بکه نه بکه نه چا بکه نه بکه ته ما دې بنه که
مننه کمانډ مننه دادار یو جهان مننه جار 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 پول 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 دلا چیلنج ده زه یو بیسټ وټه آپشن کو سره زر لګو دو نیم زره کسان دلته ناست استي سکرین زړه د خلاصه دو نیم زره کسان وټه کوي خبر سره واره به یو باجا کوي ښا بیسټ آپ تھری در سره لګو ښه سخت پنیشمنت بیا وروسته ځم صحیح ده پنیشمنت درته کومه پنیشمنت ده کچې شهر ته درته کومه مننه مننه جار جار زما زړه د ډېر وخت پر تا ډک دی سما زړه د ډاک پاک پر خدا ظالمانو زه د خلکو زه څومره مینه کوم تا ما ته ایستا می خارک د کړلم ولا نه زما خلکو زړه ته به دغه وخت بدر ډک دی چې کسانو زما کنځلې سپورت مو ته لوړ سره استاد سکور یو نیم لګو جاینګ ماکس ما نه دی پیا زه چنګ بزړه کې نه ساتم زړګو 3000 کسان استه ولا ستاسو ته پاره رالم او د سکرین وټه کوي او د سې وټه زوي مړ چې سره د خلاص نه پم د څه شیر ګیم نه ونه د تی خا زړګو تو کا سناس د صاحب وتا 3000 3000 ما ما نه نه زړګو دا نه دارم د څه ټول پالو کوي او دا غا کمانډوم د څه ټول پالو کوي ټول یو بل پالو کوي مننه نو نه غټی نشي غټله مړه خو چې دا غبل ورانه ونه کی یو کاس وسښتا وران شانتي جر جر مننه وا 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 ته دا وی نه غټی نن پتی باندې زه صحیح مختورم دی خو مال ډیر غټه بی ذاتی را کړې تاسو ته ما ویل کنه زاله زړګو خطاب مننه زړګا خطاب یا جان مننه دغه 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 وسنه یا لکه ته چې کته له خو ته پورچا ګول نه درشته او خط ته لګي دومره غټ کی سنډي ګونه کې دغه ګوره د امخ دي چې زما ګوره دی خور اوړه یو مننه خطاب مننه خطاب وګټه بیا دریم نه لګو صحیح ده یعنی بیسټ اف ریمایندر کدا مې چې ما وګټه بیا درېم نه کیږي درې ګمو نه وګټه درې تا بیسټ اف 3 څنګه فرق کوي بڑا بیسټ اف اوره غزه ته پاره خسر ګوست بیسټ اف 3 دی ته وایي کرن وټه کوي اوره غزه ته یو خاص بلم راغواړم دا خو په خپل را لیار والله چې الله دې آباد لري یار زړګو ټول خدای خوشاله لري یار مننه ډېره مننه ډېره شکریا دا چې دی وګټو به کرشمنت زکو خلک نارمانه چې شي پم دا چې تا وګټو به کرشمنت زکو کوم ما وګټو به به تکه ګوره بیسټ اف 3 زادر ته پوکم سمانه بیسټ اف 3 دا معنا ک دوه میچ ما پر ل پسې وګټل یعنی بیسټ اف 3 ما غټل دریم میچ نه کیږي او که یو تا وګټل یو ما بیا دریم میچ کیږي خا خا بس وډه زو زړګو درې نیم زره کسان ناست ست دا شپه واه او پنیشمنت درې دا نه دا وسه درته وایم دوه دستر کې په تورې دې شرکا د ایزات اکس په 15 دقیقې 15 دقیقې نه یو ورځ د پاره په پروفایل لګای د چاشا شخ اکس ما د سندار ارڅو چې سندنګ کوي ایزات خو ځان د سیم اکس لګوم ایزات ته خو ما مخ کې سوچ کړو چې یو میلیون اغه یې کړو اغه پری دا اغه پری دا بلو آیا چم چم لګاو چم چم لګاو اغه د ډیر وخت په پرنده کې کې دی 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 ما ها بل په دې چې ما د خیر کې اے مننه خما غه خطاب یو جهان مننه لا دی ژوند دل را زړګو الله ټول ژوند دل را مړه ها تاسو ته په تاسو ته نه روان ډبل ټاپ د څلور لکه نه وخت خو دې خکل لس منټه مې نه دي شوی دا ډبل ټاپ پرې دا سما دا دوه لکه سوي زما خواته ډېر کسان ناست زما خواته دولس کسان ناست دولس سوا زما خواته خو 24 غنټې ناست زما نه خو کیمرې لګېدلې یوټیوب کې مې خلک شو ها
ګوره یو ته ښه اخر کې مننه. واو واو ختاو مننه زړګه ختاو. ختاو بل چاته شیر کا وړه چې د باجا کا بوښ شیدل نن مې وته زړه ډاک ته زه تیر ډېر سپک کړای و پوښ ولی زه خو دې خلکو سره دومره مینه ساتم دې زه دومره سپک کړای ما دوه درې کسان را ته کنځلیم کړي پوښ ولی بار نه کا سپک کړل چې بیا خلک خبر شو چې دا څه قسم لسړی دی بیا صحیح مننه. زړه دې هسې ډاکېږي نو ما ته خلک سن جار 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 مننه زړګو دا قسی سکرین وټه کوي دا اوس وګوره نیمه شپه ده او 4000 کسان یاره بیا هم به خرابېږي سلوټ دی ده دا لایب د څه شیر کوي زړګو څه سکرین ټکه وای سکرین 120 کم یو سړی سره ګفټي پکې ولایي خو چې ګیم م به کرنسټنټ را باندې ونه والله ما سره دې واده وشو سرې سترګې به ګرځي په میډیا به دومره د خلک وپېژنې سره څوک پېژنې څوک درته ګیام نه چې والله کې وکم در سره که نه چې دا سر د الماش په کې څه کار دی نو د الماش په دې کې اوس څه کار دی خو ساک به خورو دواړه که نه په دې نه دنیا مې ورور یې ورور خو د چا هم نه جوړېږم په ټیک ټاک کې ځان ولم خو ورور د چا نه جوړېږم مننه. سکرین وټکوئ زړګو سکرین وټکوئ د خدا بندګانو 4000 کسان استئ وټزوئ دا شی یا لکه پو درته هم ته بندې ګورې ما سره واده وکړه چې ټول عمر خوشحاله یې صحیح مننه زړګو مننه یار الله دا باسي ګپ اخیری که په خیال ساتای زړګو ما نه کسان لاړ کنه بیا یوازې پرېښودو خطاب هم لاړ غریب خطاب هم یوازې پرېښو شکر الحمدلله. واو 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 بیا هم خرابېږي مړه هسې هم خرابېږي لایب د څه شیر کوي زړګو. واو ورلډ ریکارډ دی ښه څوک دي په 10 منټه کې 10 منټه کې 1 میلیون پوره زه غلی انعام ورکوم الله. او دا ودی کت دا غدای کنه دا غدا غ خود سر خړلې دی کنه دا سر خړلې دی کنه سر خړلې تنګ عزت دا وګوره ما سه دلته 4500 کسان ناست دي ښه او دا څه پنیشمنت وکړه پنیشمنت وکړه پنیشمنت دا تکو ما ګیم مو لگاوه سي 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 ما در تو ول بیسټ اف 3 یو دا نه لګوم بس زم زم بس دا یو دو دانې نور کو بس به زم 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 مو د کی دو نه ته پنیشمنت وکړه دا اخرې کې دې زاد نو گفتنګ جس ډبل ټاپ وکړه ولا سوا کا سیاست جیکس دا دوه سترګې دې تور کا او دې سي بریت تاسو ښه نه وا دا غ موټر د سلن سر چی شي دغه دا بریت نه دی نو چی شي دا تا کاری کا دې تا کاری نه تور کا دا دې سي تور کا او بل او دوه سترګې دې سي تور کا بل بل تا سب نکاح و تڑم دا بکاچی دار من دی کور کی دا جان سر ایو سا تا سا خوچ بڑکی گا والا زار شل تا سا والا تا سا نکاح را تڑم بویش بی تا سا رسو نکاح تڑی تا دیوان کل شاہت سر وادا بڑکا بنا نا بل چی شد ہے دلتا دلتا دوار طرف تا عزت نو ملکا وای وای غلبیل را پا چی کزی تا ہوئی تاکی دو سوری دی زرا تا برام چی زو پا خط نا پوئی گم تو از بیا تا با تا بیر آبا ولی خوصای دا پورتا سترگی تور که دوار سترگی با توری کم کاننو شیرونه ولی مین شوی دی د بندې که څه وای
په چکړو کې وفاتل نو خدای په دې څنګه دلته ټول باران شوی دی. تکل سره زیاتې مکاوا. ما نه ما فالو سلنسر کې ګلوګیا نشته. I think he ran away. No, agar pal punishment kai. Star ki tore. Mana na. Gwa, salensar ki khulu gaya na. Khulu gaya na. Tatsa wa hai. Kada me was waka to be khuba punishment kai ka na. Sahi da, punishment kai waka. Mana na, wara na. Double team ki ulai zad go. Punishment de waka. Wara ka. پنیشمنت کوم ورګاله کته لړ ساتي ځان ته دا تا دروازه هم دلته جامې می سپینې دي غر کې کړې دي در باندې یو جوړا نه وی جوړا وا په 100 روپۍ می ګانډله وټا بال ټیم کې ولې زړګو جرزا په دوا سوا څنګه تورې کم د سلقا سترګې می تورې تورې مننه مننه ورانا و ورانا ته خو ما په پالو کې چاولې کنه ته چی ته بیا تختی دلوي وانه نه ورانه څنګه تورې کا القیکا پر گیم خلاص تا تر اوسه خپل پنیشمنت نه دی کړې تا باندې وایم زه پنیشمنت کوم تاسو ډبل سټار ګم غرق دې اس یو ګور ظالم میړه په دې ته څه ټوک کې دا زم په تورکا دا بس ته کار زم ګوري له دې رانه جوړ کو السلام علیکم سلام خان دایمه خدایم خو کافو شو دا ډبل ټیم ملیون ته ور اسو ای زه کوم غر کړل سوس و لایکونه دې لایکونه اتلا کا شو بس ملیون شو ماړې دا دوالا کا روپ دوالا کا مات په منټ کې پوره شه ملیون نسو ملیون شو بس دسی وای دا خو مرګری دې دوالا کا خورات په سکند کې پوره کوي ها تور سترګې تو سترګې را کچې ته خدای باندې او خګور عزت ته مې شوړ کوم ته په مین شوې ک پتا مې نه شوې د دې سمې ته مکو دا ډېر اوټ پاوډ جنې دا ولا دې زمکه ته بهریشتلې مار دې خاطر اور عزت ورانه مننه زړګا ورانه تو دوا وا وا خطاب مننه مای کریش غوندې ښکارې خطاب د نه خراب کړم یار ډېر سخت خرال ته اوس عزت نه است شیرونه او ته ولي خدای دې دا خمیره کی نه نور نه ولي خدای دې نه خراب نور نه ولي دا گیم تا و دې کته به دې ته ویش دا خو ته بل چا ویشتو دا څه کیدا خلک او سپوره ته چا گیټړ دې ایستو اوس د تشیر نه ولي دا ما ساده دی خلک ولی قاسته ولی و تا کناو کنه 15000 کسان ناسته سه زړګو د سکرین بل پرې شپه شم وکړه دا لاس یو تور دې مکمل دې سی کاشکا څنګه کاشکم دې سی پر دې خوا و دې خوا ماړه دا چی شه دې رانه جوړ کو سم دې سره خلی مولا دې رانه جوړ کو سمنګ زه کې یو سړی سری خلې مولا و مو ته راځه ته څو دقیقې ګپ شپ ولا یا څو دقیقې سی وکړه پرېش دا دغه خبرې پنیشمنت دی وکړه څنګه پنیشمنت وکم تلاس دې څه وشه تور دې نه